د ټول ناول خدا چې مطلب دا ک مونږ وګرځېدو نو زمونږ د ګرځېدو مطلب مونږ ته احساس چې دا ډېر مطلب فایده منو خلکو کې مطلب چې هغه اتحاد اتفاق یووالی پارٹی مضبوطېدل او بیا چې کوم دی نو د ګرانۍ خلاف هغه احتجاج دا مطلب په داسې وخت کې دی چې دا د لوکل باډیز الیکشن اعلان هم وشو ممکن ده چې په پاکستان کې هېڅ پته نه لګي که سم الیکشن پکې راشي د هغې هم ډېره پته لګي نه نو په دې بنیاد باندې چې کوم دی نو زمونږ دا ګرځېدل جاری دی او دا زمونږ احتجاج چې کوم دی دا په مختلف شکل کې روان دی لکه زمونږ په پېښور کې هنګر سټرایک مونږ وکړو او دغه رنګ چې کوم دی نو مونږ په ډسټرکټ په سطح باندې او د تحصیل په سطح باندې باقاعده چې کوم دی نو ټولې صوبې په سطح په هډ کوارټرو کې مونږ احتجاج ریکارډ کړو او زمونږ دا سلسله لا روانه ده او جاری ده پاتې شوه د مطلب چې د ملک په حالاتو باندې د مهنګای خبره چې کومه ده اول به زه هغه واخلم ځکه چې دا زمونږ خو زه د ملکنډ په حواله یو خبره کوم ځکه چې بیا کېدای شي ستاسو سوال کې دا خبره رانه شي چې ملکنډ ته کوم مشکل پیښ دی او خامخا مطلب چې زمونږ لکه د ټول ناول د ټول ډیویژن د ملکنډ ډیویژن مطلب چې د ټیکس د لګېدو امکانات دي هغې له ټول تیاری کړی دی او ممکن ده چې پنځل له شل ورځو کې تاسو باندې چې کوم دی نو دا ټیکس ولګي ډېر افسوس دی چې وزیر اعلی د دې ملکنډ ډیویژن سره تعلق لري او د دې نه بغیر چې نور وزیر اعلیګان تیر شوي ستاسو د جذباتو احساساتو قدر یې کړی دی او ستاسو ته چې کوم مشکلاتو د هغې د مد نظر چې کوم دی نو هغې خپل مطلب هغه ټیکس نه دی لګولی خو دا داسې حکومت دی چې دوی سره څومره ستا نږدې کتي نو دومره در باندې مطلب چې مطلب لکه خپل ظلم کوي نو دی ستاسو د ملکنډ سره تعلق لري او په دې بنیاد باندې چې کوم دی نو دوی د ټیکس اراده لري بل زمونږ چې کوم دی انکروچمنټ په حواله باندې زمونږ لکه د مدین بحرین کالام دوی داسې عجیبه غوندې خبره کوي زه مخکې هم تللی وم نن هم هغې طرف ته دعاګانو له لاړو چې دی انکروچمنټ ورته وایي نو هغه هم دومره بازار دی لکه دی خوا چې کوم دی نو اوبه دي او دی خوا چې کوم دی نو غر دی مطلب چې لکه د انکروچمنټ مطلب دا چې دی دا درې واړه ځایونه ختمول غواړي نو دا خلک به چېرته ځي لکه د شګو اختیار دی سره نشته مطلب د ځنګل اختیار دی سره نشته ځمکه ته په لیز والي او د لیز پته نه لګي چې مطلب په کومه طریقه دی خو یو خبر وشي مطلب سیکشن فور ولګي قبضي کیږي دلته یو داسې بازار ګرم دی چې د ملکنډ د خلکو فل اختیار ختم دی په اوبو باندې د اختیار نشته په دې هر څه نو د دې د پاسه پې چې کوم دی نو ټیکس لګول دا خو ملکنډ ډیویژن خو د یو خاص معاهدې تحت چې کوم دی حکومت پاکستان سره شامل شوی دی او خاص کر بیا چې په سواد کې ناست د دې معاهده خو مطلب چې ډېر ښکاره وه نو دا څنګه عجیبه خبره ده چې دوی ورسره دا منلې وه چې موږ به ټیکس نه لګو ګوره ریډیمیډ ملکنډ ډیویژن خو ریډیمیډ حکومت پاکستان ته میلاو دی د ده سړکونه د ده سکولونه د ده بازارونه د ده مطلب ځنګلې د ده هر څه نو د دې فیسیلیټیز په جواب کې مطلب دوی له څه ورکړي دي لکه د دوی کوم یو ټوریزم دی هغه ټوریزم ته دوی توجه کړې د سو سو زرې تباکو دهشتګردۍ دوی واله مطلب سیلابونه دوی واله کوم کوم مشکل په دوی باندې مطلب چې تیر نه شو په کار خدای چې د ملکنډ ډیویژن خلکو ته دوی فیسیلیټیز ورکړي او دوی ته چې کوم دی مطلب یو قسم ته لکه رعایت والا ورکړي نو په ځای د دې چې رعایت ورکړي او فیسیلیټیز ورکړي دوی پرې نور ټیکس لګوي نو که دوی د دې معاهدو خلاف ورزي کوي او دا معاهدې دوی نه مني نو عوام خو بیا په دې کې ازادي دې معاهدې د پاکستان سره دی تړلی دی چې په دې معاهده باندې مطلب چې تاسو یو خبره کړې ده تاسو د دوی سي او تاسو چې کوم دی نو مطلب هغه دوی دا مني چې ټیکس پنه لګو چې دې د خپلې معاهدې نه منحرف شو نو عوام په خپله معاهده کې بیا مطلب چې هغه خو آزاد شو نو دا به یو نوی مشکل جوړوي په کار نه ده چې دوی دا ټیکس ولګي او خاص کر زه به خو ټول پاکستان ته دا خبره کوم او دا موجوده چې ستاسو د ملکنډ وزیر اعلی دی چې دی لګی نو د ده خو بیا مطلب چې د دې جواز نه جوړیږي چې دی د ملکنډ کې خپه کیږي چې دا خلک چې کوم دی نو مطلب دې سره خراب کی نو دا یو غرضي خبره وه چې مې زه تاسو ته ستاسو مخکې کیدم یو خو د افغانستان خبره ده د افغانستان په حواله باندې خو دومره خبره کافي ده چې هلته پر قیمت امن پکار دی څه چې وشو هغه د چا نه پټ نه دي او په سو سو کرته وشو یو ځل نه دوه ځل نه درې ځل نه
دا کله یو راځه او کله بل راځه په دې کې به مله قومي لوبه ده هغه روانه ده د خپلو مفاداتو دپاره هغه یو خبره کوي خو په افغانستان کې امن رانلو که په یو شکل کې وي او که په بل شکل کې وي هغلته دماکی کیږي مطلب که د یو نن د طالب حکومت ته خلک داعش یادی چې داعش لګیا دی هر څه کوي نو امن به کله راځي دا خلک چې د یو نه بل ته تمه کوي د بل نه بل ته تمه کوي نو زمونږ غرض دا دی چې په هر قیمت دی هلته امن راشي او د دنیا خلک دی په امن کې هغوی سره ملګرتیا وکړي دویم د افغانستان چې کوم مشکل دی لوږه چې کوم دی نو داسې ځای ته رسېدلې ده چې خلک د لوږې نه مري او که چاته موقع میلاویږي یا د ملک نه وځي د دې دپاره چې هغوی ته مطلب د خوراک څښاک څه میلو شي په دې بنیاد باندې انساني مسله دلته په افغانستان کې د انساني مسلې په بنیاد ټولې دنیا له پکار دي او خاص کر ګاونډیانو له چې یو خو افغانستان آزاد خود مختار ملک دی د خپلو فیصلو ته پرېږدي د هغوی په فیصلو کې د مداخلت نه کوي دویم دا چې د انساني مسله دی ټول په شریکه ورسره حل کړي دی دې په نورو خبرو کې ګوتې نه وایي چونکې انسانان مري که انسان یو ځل اوږې شي نو دی به یا مري د لوږې نه او یا به دی په بله ټیک کوي دی به خپله لوږه په هر قیمت باندې ختمول غواړي نو دې سره نور دهشت او دهشتګردي او بدامنی پیدا کیږي نو په کار دا دی چې دوی مطلب دې ته نظر وکړي چې د افغانستان خلک نن د لوږې سره مخامخ دی چې د هغې مطلب روکتام وشي او د هغې چې کوم دی نو مطلب د خوراک انتظام وشي په دې بنیاد باندې دلته په پاکستان کې د دهشتګردۍ د ری ارګنایز کیدل بلکل اشارې شتم او شویم دي خلکو ته د بدخورۍ دپاره چې کوم دی جوابونه تلیم دي په ټارګټ کلینګ کې خلک چې کوم دی نو شهیدان شوي دي مړه شویم دي او بدخوریم سټارټ ته دا ټول او بیا په خپله حکومت پاکستان ویلي چې که افغانستان کې طالبان حکومت راغلو دلته به دوی مضبوط شي دا یو نوی مطلب دی چې مونږ خو به دا وایي چې ګینې دا یو دي خو دوی وایي چې یو نه دي ګډ او بیډ دی نن چې کوم دی نو دا داسې ښکاري چې دا یو دي او حقیقت کې هم داسې ده چې دا یو دي نو په پاکستان کې هم د دهشتګردۍ د خاتمې دپاره په ځای د دې چې مونږ تش د افغانستان خبره کوو دا پاکستان کې چې دهشتګردي سر دوباره مطلب راژوندی کیږي د دې د خاتمې ذمواري د چا ده دا به څوک کوي مونږ به صرف په یو بل تپل کوو او کنه د حکومت پاکستان او د سټیټ خپله ذمواري شته زموږ شل نکاتي جنډه زموږ سره ده مونږ د دې نه کار ولې تر اوسه نه دی اخیستی دا ولې چې کوم دی نو دلته چې کوم دی اویا کاله دم تنظیمونه په پنجاب کې کار کوي چندې ټولۍ ولې د هغې روکتام نشته دی او دغه رنګ چې کوم دی نو د لکه مخکې ورځو کې عمران دا خبره وکړه چې پښتانه دهشتګر دي اوس د هغه مازغه خدای خبر چې په کوم ځای کې دي یا دا ورته چا فیټ کړې ده چې ته دا خبره وکړه چې پښتانه دهشتګر دي پښتانه دهشتګر نه پښتانه دهشتګردۍ والي دي دا افیکټډ دي او دهشتګرد دلته چې چیچنو ازبکو عربو تاجکو دا پښتانه دي پنجابي طالبانو دا پښتانه دي اسامه او الظاهري دا پښتانه دي دا مطلب چې داسې خبره ده چې صرف د حقیقت نه مخړول دي دهشتګرد شته دی دهشتګردۍ تنظیمونه شته دی او په کار دی چې زموږ متفقه شل نکاتي ایجنډا په هغې عمل وشي او دا ایجنډا مونږ ته د مطلب آرمي پبلک سکول د ماشومانو د وینې په برکت میلو شوې ده که چېرته دا واقع نه وای شوې نو ممکن نه وای چې د پاکستان خلک متفق شوي نن په دې باندې عسکري مذهبي سیاسي او سیول سوسایټي دا ټول متفق دي چې مونږ مطلب د دې اکشن خلاف شل نکاتي جنډه مته په هغې عمل وکړو چې عمل نه دی شوی دا هم ناجایزه شوي دي که نن عمل نه کوي بیا هم ناجایزه دي او مونږ وایو چې په هر قیمت دا بروکار راوستل غواړي عمل کول غواړي په ځای د دې چې مونږ د دې خبرې تماشه کوو چې دا ری ارګنایز شو داسې شو داسې شو ولې چې کوم دی سټیټ خپله ذمواري پوره نه کړي او دا خپله مطلب چې دهشتګردۍ د خاتمې لپاره خپل اقدامات اوچت کړي دلته د ډي جی آی سي د ترانسفر خبره وه او په هغې باندې چې کوم دی نو یو مشکل پیدا شو او د دې په خپلو کې غلط فهمۍ پیدا شوې ولې پیدا شو څنګه پیدا شو د سیم پیج خبره خو مطلب دی چې دوی وایي چې نیازبینې دی نو اوس خو داسې ښکاري چې نیازبین نه دی
کله کله د نیازبینو ترمنځ مطلب دی چې داسې خبرې راځي، ځکه چې سړی ډېر نیازبین شي، ګین د ده په وخت کې دوه ډی جی آی سی مخکې شي او خو دا طریقه نه وه، نو همده کړي بل چا خو نه و کړی، مطلب د دې نه مخکې چې کم شي. نن چې کم دی نو دی په دې باندې لکه یو قسم ته وایي چې ګینې زما خپل اختیار دی، نو اختیار خو مطلب چې مونږ په وایو چې د عین مطابق د ټولې فیصلې وشي، خو په دې وخت کې چې دا کم اختلاف پیدا شو، دا اختلاف چې کم دی نو د دوی د سیم پیج په منځ کې چې تر اوسه پورې کم یووالی و په هغې کې ډېر فرق رالو، او د هغې ازالت وکړه هم اکا ډرې وکړو چې کم مطلب دی آرمی چیف د آی ایس پی آر په ذریعه کړی و، څه خبره پکې راغلې نه ده، ډیلی کړې ده، اوس خدای علم دی زه په هغې کې ځکه څه نه یم، اکثر ډسکشن شروع شي، د ده تاریخونو سره هم کار دی، دته څوک وایي دې ته دا تاریخ سپیره دی دا سپیره نه دی، که دومره ورځې دې صبر وکړو نو ته به بچ شي، او که دومره دې صبر ونه کړو. اوس د ملک حالات دیزی ته رسېدلي دي چې فیصلې په دې بنیاد دي چې په دې هفته کې کوم او په دې هفته کې نه کوم، که دې کې کوم سپیره به شي او که دې کې کوم بختوره به شي. دا د هغه ډسکشن ته موږ ځکه نه ځو چې خلک ته نه بیا بله خبره جوړوي، دا به اوس د هغه ابه خبرې چې که فیصلې هماغه کوله نو په وخت یې ولې نه کوله، نو داسې څه تیرې نه دی یووالی چې خو دا ډیلی سره مطلب یو په هغې په منځ کې چې کوم دی بداعتمادي ضرور پیدا شوې ده، وخت انتظار چې بداعتمادي ختمیږي او که بداعتمادي زیاتیږي. عموما چې کله داسې واقع شوي نو بیا د هغې سړي اعتماد بحال کېدل ډېر ګران وي، خو دا یو خبره ده چې د دوی ګډ جوړ وي، نو عمران د پالیسو په وجه ملک تبام شو او نورم تباه کیږي، نو که فرض که زمونږ د دې عوامو د سټیټ ریاست نه اوري، نو خدای به اوري چې د دوی هغه دوستانه په هغه شکل کې پاتې نه شو، ممکن ده چې د دې خلکو آواز خدای اورېدلی او موجوده حکومت په هغه شکل کې نور مطلب مخکې لاړم نه شي، او که دا پاتې حکومت دی وایي زه کومم ابه په دومره مشکل کې کوي چې دا شته درې کاله که دی کې پوزیشن خراب شو، د دوی به نورم پوزیشن خرابیږي، پوزیشن به ښه کیږي نه. او دا یو خبره چې تاسو ووی چې که بیا د 2023 د الیکشن په حواله خبره ده، نو د دوی د زړې مطلب چې د دوی کوم خپلو کې مطلب هغه یو دوی د سیم پیج خبره کوله، نو هغې کې 2023 خبره وه، اوس داسې ښکاري چې دا موجوده حکومت دی وکړي دا به هم توره وي، نو په دې وجه باندې چې کوم دی مونږ دومره خبره په دې کولی شو. باقی دا یو داسې خبره چې دا ټول عمر مطلب آی ایس پی آر کړی دی، او دغه رنګ مطلب چې دې ځله مې آی ایس پی آر کړو او حکومت چې کوم دی د هغې اعلان وکړو، مطلب که د عین د تقاضو مطابق هر هغه فیصله کیږي نو دا ډېره ښه خبره ده، عین خلاف ورزي نه ده پکار.